back to my YouTube channel Biology with Ijaz Khan. PhD Test Science MCQ Series 2025 Lecture number 4 Class 4 Science. د پی ایچ ټي د ټیسټونو لپاره یا د سی ټي او د اس اس ټي ټیسټونو چې کوم سیریز دی هغه مونږه باقاعده شروع کړی دی. ټیک شو، فلحال مونږه د پی ایچ ټي نه سٹارټ اغستې دی او د ساينس سیکشن نه مونږه سٹارټ اغستې دی. دا لیکچر نمبر 4 دی د کلاس 4 ساينس مونږ سٹارټ اغستې دی. ان شاء الله تر هغه اف ای سی لیول پورې مونږه زو مونږ سره اوسېږي. ام سی کیوز نمبر 1 چې دی میټل آر یوزولي میټل چې دی همیشه سوي مونږ سره اپشن راکړلی لیکوډ ګیسز سالډ اند پلازما. نو پدې کې مونږ سره کریکټ اپشن چې دی هغه مونږ سره شری هغه مونږ سره دی سالډ. ټیک ده، سالډ پکې دا کریکټ اپشن دی. یعنی سونه میټل چې دا همیشه موږ سره سوي سالډ وي، ولې د دې چې کوم اټامیک سټرکچر وي هغه ریجډ وي موږ سره، او د دې کې د ډیر سترونګ انټر مالیکولر فورس وي، نو دا زیات تر سوي سالډ وي. خو څه ایکسپشنل کیس پکې هم شته، لکه که تاسو وګورئ مرکری چې موږ سره شي هغه لیکوډ دی، مرکری میټل دی خو سره لیکوډ دی، نو دا ایکسپشنل کیس پکې شته. ها سیکنډ ام سی کیوز کې سوي او ساوند کین ناٹ ټریول ان ډے شو وی ساوند چې دا موږ سره په سکه نه پاس کیږي. اپشن راکړلی واټر، ایر، سپیس، میټل. نو پدې کې کریکټ اپشن چې هغه موږ سره شری اپشن سی دی یعنی سپیس. ساوند چې د لپاره یو خاص مټیریل میډیم ضرورت وي، لکه موږ سره د واټر ضرورت وي، د ایر ضرورت وي، صحیح نه سنس مټیریل میډیم ضرورت وي ورته. او سپیس چې دا موږ سره ویکیوم دی، نو ساوند چې په ویکیوم کې یا سپیس کې دنده نشي پاس کېدلی. ام سی کیوز نمبر 3 ا بیٹ یوزز ډیس ټو کیچ پری. وی خاپیرک چې دا س استعمالي د شکار نیسلو لپاره، کیچ کولو لپاره. نو اپشن راکړلی هیټ، ساوند، ایکو اند لایټس. نو پدې کې کریکټ اپشن چې موږ سره اپشن سی دی یعنی ایکو. یعنی بیټس که تاسو خیال دا یو خاص आवाज ونی راواسي، یو خاص ایکو پیدا کوي، او دغه ایکو چې دا مخه ته زی دا یو خاص میډیم سره یا یو ابجیکټ سره ولګي، دا غینه باونس بیک شي، دته د आवाज واپس راشي، د ډیټیک کینو دا غینه د پته لګي چې دغه تاسو ما سره شکار دی یا س ابجیکټ راغی، نو دا غینه ځان سکی بچ کی را بچ کی. ام سی کیوز نمبر 4 کې سوې هارټنس اور کولډنس از کالډ ډیش، یعنی ګرموالی یا یخوالی ته سوې لکېږي. نو پدې کې موږ سره اپشن بی چې سره دا کریکټ انسر دی ټمپریچر. ټیک شو، لکه ټمپریچر چې دا موږ سره دا موږ سره د یو مالیکول هارټنس یا کولډنس چې دا موږ پېسکو هغه چک کو، یعنی دا میجرمنٹ وغیرہ پیونګه کو. ام سی کیوز نمبر 5 the instruments used to measure temperature is called ډیش. هغه کوم انسټرومنټ دی چې پای باندې مونږه د ټمپریچر پیمایش کو. نو انسر مونږ راکړلی اپشن او بیرومیټر دی، ترمامیټر دی، هایګرومیټر دی، سپیډومیټر دی. نو پدې کې کریکټ اپشن چې موږ سره اپشن بی دی ترمامیټر. نو ترمامیټر موږ سره داسې ډیوایس وي، ټیک شو، چې پدې کې دنده مرکری یا الکوهل استعمال شوی. ټیک شو، دا یو قسمه موږ سره میټل دی دا مرکری. ټیک شو، د دې استعمال پکې شوی، او دغه چې کله مونږه دغه ترمامیټر په خله کې اسده کیرو، نو دغه مرکری رو ایکسپاند کیږي، دا لیکوډ رو ایکسپاند کیږي، او دا موږ ته ټمپریچر چې کوم میجرمنٹ نه پیمایش دی هغه موږ ته سکی هغه شو کوي. ام سی کیوز نمبر 6 کې سوې د پات اف د کرنٹ از کالډ ډیش، یعنی د کرنٹ چې کوم سره لار ده، پات اف د کرنٹ. ټیک شو، د کرنٹ چې کوم پات ته موږ سره یا چې په کوم لار باندې کرنٹ فلو کیږي هغه ته څه ویل کیږي. نو پدې کې موږ اپشن راکړی دی لکه وایر دی، الکتریک سرکټ دی، بیټری دا ريزسټر دی. نو پدې کې اپشن بی چې موږ سره کار انسر دی الکتریک سرکټ، لکه وایر شو، ريزسټر وغیرہ شو، دا څه شی دی ته ویل کیږي الکتریک سرکټ ویل کیږي. پدې باندې کرنٹ څه کیږي فلو کیږي مخه ته. ام سی کیوز نمبر 7 کې سوې موږ سره pulling or pushing is called dash. یو شی راخکل یا دک کول دي تاسو ویل کیږي. نو اپشن راکړل موږ لا انرژي، ورک، فورس، موشن. نو پدې کې اپشن سی چې کریکټ انسر دی فورس. سره فورس موږ سره یو داسې ایجنټ دی، یو داسې طاقت دی چې دا به یو شی ځان ته یا سکه اټریک کوي یا بس کې ریپل کوي راکاږي، یعنی پوش کوي یا پول کوي. ام سی کیوز نمبر 8 کې سوې چې ټو واک آن ارث اټس نیډ ډیش. پس مکه باندې ګرځېدو لپاره موږ ته څه ضرورت وي؟ ټو واک آن ارث اټ نیډ فرکشن. صحیح. نو پدې کې اپشن بی کریکټ انسر دی فرکشن. پس مکه باندې د ګرځېدو لپاره فرکشن لازمي دی. ګوره که فرکشن نه وي نو موږ پس مکه باندې داسې خویدلو لکه څنګه چې په واور باندې سړی خوېږي او رغړي. ټیک شو، ولې پای کې هغه فرکشن ختم شي، فرکشن نه. نو پس مکه باندې یو خاص فرکشن وي، او د دې فرکشن د وجې نه موږ ګرځو، دا فرکشن موږ شاته سیټ تسکه دقیقې هغه د وجې موږ مخه ته مو کو حرکت کو. صحیح نه. نو د دې فرکشن په وجه موږ پس مکه باندې په ډیر اسانۍ سره سکو ګرځېدې شو. کنه فرکشن نه وي موږ بیا هغه شنه اسانۍ سره واک نشو کولای، ګرځېدې ونه شو. ام سی کیوز نمبر 9 کې سوې ټوث ویلز آر کالډ ډیش. ټوث ویل ته څه ویل کیږي؟ یعنی ټوث ویل چې دا موږ سره شری په دې کې کریکټ اپشن چې هغه اپشن سی دی یعنی گیر. دا یو خاص گیر وي او د دې خپل ټیث سیستم وغیرہ وي. ټیک شو. ام سی کیوز نمبر 10 what percentage of land is cultivated in Pakistan. پاکستان کې سونه پرسنټ مکه چې هغه کلټیویټ کړی شوی دی، یعنی کرمر د پاره موږ استعمالو کارل کیږي. ټیک شو. نو پدې کې اپشن ناکړل موږ لا 5%، 27، 50%، 75%. نو پدې کې اپشن بی چې کریکټ انسر دی 27%. د دې مطلب دا دی چې په پاکستان کې زمکه چې زراعت د پاره یا کار د پاره چې هغه سره هغه 27% اویلیبل ده. بقایا چې سونه زمکه هغه موږ سره د ماونټین فارم کې را د صحرا په شکل کې ده. ټیک شو، چې هغه موږ سره کار د پاره اویلیبل نه ده.
MCQs نمبر 11 کې سوی ورلد سایل ډیز ابزرو آن ډے شو یعنی یونایټډ نیشن چې هغه څه کوي ورلد سایل ډے چې هغه په کم ورځ باندې څه کوي هغه ابزرو کوي یا مناوي نو اپشن راکړل 27 5 ډیسمبر 16 ډیسمبر نو په دې کې کار کنسل چې موږ سره 5 ډیسمبر دی ټیک شو اپشن سی چې کار کنسل دی 5 ډیسمبر یونایټډ نیشن چې ورلد سایل ډے ځکه ابزرو کوي یا ځکه سلیبریټ کوي د لپاره چې مونږ د ځمکې یعنی د خاورې چې کنزرویشن وکړو حفاظت وکړو او په دې باندې کوم ریسورسز دي هغه مونږ مینټین وساتو د خاور مونږ ضایع نشي ټیک شو MCQs نمبر 12 پاکستان ان پاکستان فارست کور ډیش په پاکستان کې ځنګلونو سونه علاقه سونه ځای چې کور کړل 2% 5% 10% 15% په دې کې کریکټ اپشن چې اپشن بی دی 5.2% یعنی پاکستان کې 5.2% ځمکه چې هغه ځنګلونو کور کړی دا یعنی ډیره کم ځمکه چې هغه ځنګلونو ته حواله شوی دا او د دې په وجه چې د پاکستان چې کوم کلایمیټ یا موسم دی ویدر دی پای باندې غټ اثر دی ورزولې دی ټیک شو نیکسٹ MCQs موږ راکړل 13 نمبر MCQs پاکستان لارجست فارست از ډیش د پاکستان ټولو نه غټ ځنګل چې هغه کم یو دی نو اپشن راکړی دی چنګا منګا زیارت او شیخ بدین لال سوهان را نو په دې کې کار اپشن چې اپشن بی دی زیارت نو زیارت یا ساتي د ټولو نه لارجست فارست هم دی د ټولو نه اولډست فارست هم دی او دا کوم ځای کې موجود دی د په بلوچستان کې موجود دی یا ساتي MCQs نمبر 14 کې سوی د سیکنډ لارجست سالت ماین ان د ورلد از ډیش په پاکستان کې دویم غټ چې کوم د څه مالګي چې کوم ماین نه موږ سره ټیک شو مالګي مکان ورته کې څه ورته وي هغه موږ سره پسې کې اپشن راکړل کالا باغ ورچا کیوړه جټا نو په دې کې اپشن سی کار کنسر د کیوړه کې موږ سره د ټولو نه سیکنډ لارجست ماین موجود دی او یا ساتي چې دغه مالګي چې د په پاکستان کې دونه زیاته را چې دا موږ بهر ملکونو ته هم سکو هغه ترانسپورت کوو MCQs نمبر 15 کې سوی ډاینوسار ور ډیش ډاینوسار چې دا سو اپشن راکړی دی میمل برډ ریپټایل اند لیزرد په دې کې اپشن سی چې مو سره اپشن ډی چې کریکټ انسر دی لیزرد یعنی اصل کې دا ډاینوسار نه دی دا د ریپټایل سره تعلق ساتي او ریپټایل کې اثر کې سره راځي لیزرد راځي صحیح را دا سیزونه وغیرہ چې کروکوډایل وغیرہ ټول څه کې راځي بیا ریپټایل کې راځي نو په دې کې موږ بیا بیس اپشن چې سلیکشن کوو هغه به سي لیزرد وي دا د ریپټایل سره هم څه کې تعلق ساتي MCQs نمبر 16 کې سوی limited resources are called dash limited resources ته څه ویل کېږي limited resources موږ سره هغه resources دي چې هغه مونږه یو ځل استعمال کوو هغه موږ دوباره بیا نشو استعمالولی نو دې کې موږ سره اپشن راکړلی renewable non renewable natural sustainable نو اپشن بی چې په دې کې کریکټ انسر دی non renewable resources یعنی هغه resource چې هغه موږ ون ټایم استعمال کوو سیکنډ ټایم بیا هغه موږ نشو استعمالولی ټیک شو لکه پټرول یا ډیزل وغیرہ شو دا چې موږ یو ځل استعمال کړو دا برن شو سوځي بس دا لاړه سره دا موږ دوباره نشو ریسایکل کولی MCQs نمبر 17 کې سوی unlimited resources are called dash نو اپشن راکړلی renewable non renewable fossil fuel artificials په دې کې اپشن A چې کریکټ انسر دی renewable یعنی renewable یا unlimited resources هغه ریسورس ویل کېږي چې هغه مونږه بار بار استعمالو هغه مونږه بار بار ریسایکل کوو ټیک شو او بار بار په استعمال کې موږ راوستي شو لکه فار ایگزامپل تاسو وګورئ لکه وایند انرژي شو موږ سره صحیح ده وایند انرژي شو یا سولر انرژي شو وغیرہ صحیح ده دا شی موږ بار بار استعمالولی شو دا ختمېږي نه MCQs نمبر 18 کې سوی د پروسس اف میکینګ سمثینګ ریوزیبل از کالډ ډیش هغه پروسس چې پای کې موږ یو شی دوباره استعمالول شو ټیک شو او په کار کې راوستل شو نو دا څه ویل کېږي نو اپشن راکړل په دې کې اپشن بی چې کار انسر دی ریسایکلینګ هغه پروسس دی چې په دې کې یو زوړ شی زو یو ضایع شوی شی چې موږ دوباره راواخلو په استعمال کې راولو دا غو یو نوې پروډکټ جوړ کړو ټیک شو لکه زړې چې کوم سره ربړونه چپلې وغیرہ شو یا پلاستیک وغیرہ شو دا موږ ټول څه دوباره استعمال کوو نه بیا موږ کینز او ګیلن او بوتلې وغیرہ یا دا موږ چپلې وغیرہ دوباره جوړولې شو صحیح را MCQs نمبر 19 کې سوی د ډیوریشن اف ویدر از کالډ ډیش د ویدر چې کوم ډیوریشن دی دورانیه د دې ته څه ویل کېږي نو په دې کې اپشن موږ راکړلی په دې کې کریکټ انسر چې هغه سره اپشن سی دی کلایمیټ یعنی کلایمیټ موږ سره هغه موسم ته ویو چې هغه ایوریج موسم وي د یو علاقې چې هغه کم از کم د 3 میاشتې یا د 3 میاشتو نه په بره یعنی کلونو حساب سره دا چې موږ نشو ویلو چې نن باران دی او سبا چې اسمان شین دی یا بل زوریا زره وغیرہ لکه دا کلایمیټ کې نشه راتلی دا عام ویدر کې راځي چې کله موږ د 3 میاشتو نه د دې نه په بره چې کوم حساب لګو ډیر ایوریج ټایم د پر چې موسم حسابونه هغه بس کې راځي کلایمیټ کې راځي MCQs نمبر 20 کې سوی وی د سټډي اف ویدر از کالډ ډیش د موسم سټډي ته څه ویل کېږي اپشن راکړی دی بایولوژي جیولوژي اسټرونومي اند میټریالوجي نو په دې کې اپشن ډی چې کریکټ انسر دی میټریالوجي د ویدر سټډي څه ویل کېږي میټریالوجي ویل کېږي نو دا موږ سره د ساينس MCQ سیریز د پی ایچ ډي ټیسټونو لپاره لیکچر نمبر 4 د دې مخکې چې کوم موږ سره لیکچر 1 لیکچر 2 لیکچر 3 هغه الریډي موږ خپل په چینل باندې اپلوډ کړی دي تاسو دا غي وزټ کولای شئ خپل مرګرو سره دا ویډیوز شیر کړئ الله حافظ